بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو. زمونږ دویم ټاپک چې دی نن هغه دی برانسټډ لوري کنسپټ اف اسید اینڈ بیس. نو مونږ کوشش کوو چې پکې لیویس کنسپټ هم پیش کوو. ویډیو ډېره زیاته لینتي کېدله نو بیا به هغه به ځان د لیکچر په هغې باندې بیا مخکې کړو. برانسټډ لوري کنسپټ اف اسید اینڈ بیس دا په 1923 کې ډینش کیمیسټ J.N. Bronsted او انګلیش کیمیسټ T.M. Lowry جدا جدا پیش کړو. په یو ټیم باندې په جدا جدا ځایونو کې دوی پیش کړو. دا کنسپټ چې دی برانسټډ لوري دې ته موږ پروټانیک کنسپټ وایو. دا موږ ته اسید او بیس ډیفاین کوي د پروټانو په شکل کې. دوی وایي چې دا کنسپټ د پروټان په بیس باندې خبره کوي، اسید او بیس چې ایکسپلین کوي. دلته کې پروټان نه مراد چې دی هغه H پازیټیو آین دی. H پازیټیو آین دې ته پروټان ولې وایي؟ H پازیټیو آین ته پروټان ځکه وایي چې دلته چې د پروټان خبره مونږ کوو، مونږ پروټان نه مراد دا نه چې کوم پروټان په نیوکلیس کې هغه پروټان، دلته به مراد H پازیټیو آین وي. کله چې هایدروجن دی، فرض کړه مثال په تور باندې دا هایدروجن دی، د ده سره یو الکترون دی، مثال په تور مونږ جوړ کړو دلته کې الکترون وسره 1 الکترون، پروټون وسره څو دي 1، نیوټرون وسره څو دي 0. کله چې هایدروجن یو الکترون لاس کړي، دا یو الکترون لاس کو، چې الکترون لاس کو په دې باندې پازیټیو چارج راځي، دا اوس H نه دا اوس H پازیټیو شو، آین شو. نو که د H پازیټیو آین ته موږ وګورو، په دې کې پروټون 1 دی، نیوټرون 0، الکترون چې هغه هم لاس شوي دي 0. نو په دې ټوټل هایدروجن کې موږ سره صرف یو پروټون دی، په دې وجه H پازیټیو آین ته پروټون وایو. نو دا کنسپټ پروټانیک کنسپټ دی. دا موږ ته اسید ډیفاین کوي چې any substance that is a proton donor. a proton donor نه مراد څه دی؟ دلته پروټون ډونر نه مراد دی هایدروجن آین. دلته موږ پروټون وایو H پازیټیو آین ته. اسید هغه سبستانس دی چې دا په یو ریاکشن کې پروټون ورکوي، proton provider دی. base any substance that is a proton یعنی H positive ion acceptor. دا proton acceptor دی. په ریاکشن کې دنه دا proton اخلي، acid proton اخلي او base proton اخلي او acid proton ورکوي. دا ډونر دی. acid proton donor، base proton acceptor دی. تاسو اگزامپل ته وګورئ. دلته کې دوی اگزامپل ورکړی دی د HCl او امونیا. موږ راواخلو HCl، دا خبر د ټولو نه مشهور تیزاب دی. دا هر سړی پیژني HCl اسید دی، پلس امونیا NH3. دا دواړه چې کله ریاکشن وکړي نو داسې وشي چې دا اسید دا یو هایدروجن دا بانډ مات شي د HCl په منځ کې، داسې دا بانډ بریک اپ شي او دا کلورایډ آین او هایدروجن آین. دا HCl دا خپل هایدروجن یعنی دا پروټون دا ورکی امونیا ته، او د امونیا سره دلته کې نایتروجن سره لون پیر الکترون دی، اگر د سره کوارډینیټ کوویلنٹ بانډ جوړ کی NH4 پازیټیو آین جوړ شي، امونیم آین NH4 پازیټیو امونیم آین، او پلس دلته کې کوم کلورین چې دی Cl نیگیټیو هغه پاتې شي Cl نیگیټیو. که دې ریاکشن کې موږ وګورو نو HCl اسید دی. HCl ولې اسید دی؟ ځکه اسید دی چې د HCl دا یو H پازیټیو آین یعنی پروټون، دا پروټون چاله ورکو امونیا ته ورکو او امونیا امونیم آین ته کنورټ شو. دا امونیا ده، امونیا او دا سری دا دی امونیم آین، امونیم آین ته کنورټ شو. نو موږ وایو HCl پروټون ورکړو، امونیا پروټون ایکسپټ کړو، چې یو پروټون یې واغوست H پازیټیو آین نو NH4 پازیټیو ته کنورټ شو. نو دا موږ ته برانسټډ لوري په دې طریقه باندې ایکسپلین کړي. که موږ وګورو بل اگزامپل دوی ورکړی دی د واټر او د امونیا او د HCl او د واټر. نو واټر داسې یو سبستانس دی چې دې ته وایي امفوټیرک سبستانس. امفوټیرک هغه سبستانس وي، امفوټیرک سبستانس چې دا د اسید په طور هم کار کوي او د بیس په طور هم کار کوي. It act as an acid as well as a base. دا د اسید په تور هم کار کوي او د بیس په تور هم کار کوي. که د اسید سره ریاکشن کوي نو دا به تور بیس کار کوي، که د بیس سره ریاکشن کوي
نو دا وته به تور اسید کار کوي. لکه مثال په تور باندې موږ واټر راواخلو H2O او دا موږ ریاکټ کوو د امونیا سره. نو امونیا بیس دی. نو چې امونیا بیس دی موږ وختي وی کنه امونیا بیس دی دا پروټون ایکسپټ کوي. نو په دې ریاکشن کې دا امونیا بیس دی نو واټر به بطور اسید کار کوي اټومیټک. څنګه بطور اسید کار کوي؟ دا د واټر سټرکچر دی HOH. نو دا باند به مات شي دې طرف ته دا OH ماینس او دا H پازیټیو. نو دا به H پازیټیو یعنی دا پروټون به د ډونیټ کې دی امونیا ته به ورکړي. نو چې دا H پازیټیو یو د واټر یو پروټون دله ورکړي دا یو هایدروجن آین دته پروټون وي دا دله ورکړي دا به کنورټ شي څه ته؟ دا به کنورټ شي NH4 آین. هغه زړه طریقه ده دا به کنورټ شي امونیم آین ته او هایدروکسایل آین به پاتې شي. واټر به دې آین ته کنورټ شي OH نیگیټیو. تاسو وګورئ په دې ریاکشن کې واټر اسید دی. ولې اسید دی؟ ځکه چې دا پروټون ورکړه H پازیټیو آین یې امونیا ته ورکړه امونیا NH امونیم آین ته کنورټ شو. که موږ فرض کا واټر ریاکټ کو د HCl سره HCl دا سترونګ اسید دی د سره موږ واټر ریاکټ کو نو تاسو وګورئ HCl اسید دی او واټر امفوټریک دی چې دا اسید دی نو دا به بطور څه کار کوي؟ دا به بطور بیس کار کوي. بطور بیس څنګه کار کوي؟ دا پروټون ایکسپټري او اسید با پروټون ډونري. اسید پروټون ډونر دی موږ لیکلي بر اسید any substance that is a proton donor. نو دا HCl به یو هایدروجن آین دله ورکړي دا H پازیټیو آین به دله ورکړي نو دا به کنورټ شي H2O به د سره لون پیر الکترون دی دا کمپاوند چې دا باند به مات شي د HCl مین چې کمپاوند دی دا به بریک اپ شي هیټرولاټیفیکیشن دا مات شي دا H پازیټیو نو دا H پازیټیو آین به واټر له ورکړي اسید به پروټون ورکړي بیس له او دا به د دې لون پیر الکترونو په ذریعه باندې د H پازیټیو آین سره د پروټون سره به کوارډینیټ کوولنت بانډ جوړ کړي دا به کنورټ شي H3O پازیټیو او پلس کلورایډ آین پاتې شوی دی ورسره کلورایډ آین جوړ شي. نو په دې ریاکشن کې وګورئ واټر بیس دی. ولې؟ پروټون ایکسپټر دی. H2O څه ته وړو دی H3O ته پروټون ایکسپټر او دغه چې دی دا HCl دا پروټون ډونر دی پروټون یې ورکړي H پازیټیو آین یې واټر ته ورکړو واټر بیس دی. نو دا دی Bronsted Lowry concept about acid and base. نو کوشش کوو چې موږ سره د لیویس کنسپټ هم ریکارډ کړو.